Agranul cătun cu da câmci da suinei. A da sar de tonă de hpud unică nu vor și cum bimarie în șanchi da doctoran delta măjut din. Da ce cum de pe sehat card bani de di ilaj kigi delta o da خبره د تا یو احمد کوم زکه چې په ما تیره شولا کم ماشوم بچی چې د چای نو په کار د چې هغه د پاره پارمبي جوړه کی پارمبي چې د هغه د هسپتال ترازی نو په صحت کارت باندې د ماشوم د پارمبي علاج هم کیږي که چرته تاسو سره پارمبي نه وي نو هغه به تاسو پیسې به جمع کوئ راځئ چې دا نور هسپتال هم دته اگرانو کتون کو دا د دې د فارمیسي مشر دی دا فارمیسي د چا دی او خیانه کوي چې دا دی دا د دې هسپتال د فارمیسي مشر دی د ده نه به یو تپوس کوم صرف شاټ کټ یو څو خبرې دي تپوس کوو نو بیا ټول هسپتال کوم دلته چې دا کومه فارمیسي د دوایي دکان دی دې کې صحت کارډ والا چې پریشن وکړي هغه ته دوایي کې یا ډاکټر ته ځان وکړي او صحت کارډ باندې تاسو ورکوئ یا نه هغې طریقه باندې زموږ دا خلک وایي که دا کوم پښتانه چې زموږ دي دې هسپتال کې چونکې داسې صرف د اپریشن اجازت دی نو کومې اپریشن چې په صحت کارډ وشي نو هغې دپاره کوم چې ستونې هغه هم پری وشي هغې نه بعد دوایي چې کوم د اپریشن وي هغه هغې ته پری ملاویږي اپریشن نه بعد هغې ته د هسپتال کې کوم علاج وي هغه هم ورته پری ملاویږي او چې کله کور ته ځي د صحت کارډ د قانون مطابق 15 ورځو دوایي هم هغې ته پری ملاویږي او دا ټول پراز چې کوم دی دا پری کېږي او دلته چې کومې دوایانې استعمالېږي صحت کارډ کې نو ټول نه سټنډرډ استعمالېږي ټول یک نمبر اوریجنل دوایانې اگرانو کتون کو دا امبولنس هم دې هسپتال کې ولاړ دي زنانب کیږي خو غټ کلینک دی دا پرایویټ روم دی لکه یو سړی پرایویټ کمره نیسي دا وښیه ایرکنډیشن اے سی فرج وغیرہ ټول سہولت په کې موجود دی ماما د دې کمرې کړی شو شمارو ساڑھے چار ہزار روپے دی کی تے شماروش کرے گا ایسے کا کوئی کمی دی گل چا پیرا ٹول روانہ تم یہ جیل میں نمبر یہ ورکر ہے کہ کارٹونی میلے میلے کم نہیں کرنا نا سے سب ہوں مانی سے کوئی Thank you.
جمع کوي کومه زه اگران کتون کو لاندې خورش کوم منګه وخت کې وی دی وکړه پاس دی جمعه ته خلک ختلې مونږی کو دا شتور دی ا دنه جمعه کې زیان نشته د مانځه چې مونږ کو غزې تاسو ته راوی دی پر کو به مونږ مونږ ورسره چیرې چیرې اګرانو مینوالو لکه څنګه چې بار بورډ باندې پټوان لیکل شوی دی د سیدا کمری دی د ډاکټرانو چې کم بار بورډ باندې تاسو ته کم نګونه مونږ خو السلام علیکم اگرانو کتون کو د ایمرجنسی ډاکټر دی ایمرجنسی کې ناشته السلام علیکم ډاکټر صاحب څنګه حال دی خیر دی ډاکټر صاحب تاسو ایمرجنسی کې ناشته دی وخت کې ا دی وخت کې کې اکسیډن والا مریض راشي یا نور بیماری کې دا غار ستاسو سنبالوي تاسو سنبالو ایمرجنسی کې اکسیډنټ وی یا کوم بل لاسه پویزن کیس وی او څه کیس وی ڈیرہ
السلام علیکم سر جی دا ایکسری دا دلت دی ارپان اسپتال کی دا کمی کمی ایکسری سہولت شتا دی لگ دی زمان بناوالو تا ہوا ہے السلام علیکم دلتا ارپان اسپتال کی اعلی کوالٹی والا اور ڈیجیٹل ایکسری دلتا مون سر موجود دی ہر قسم ایکسری دلتا مون سر موجود دی لمبر سپین شو ریس جینٹ شو ہپ جینٹ شو پیلویک شو ریس جینٹ شو فورام شو ہر قسم ایکسری دلتا مون سر موجود دی خزبردست ڈاکٹران دی ٹیکنیشنان ہم ټول ڈپلوما ہولڈر دی دلته هر قسم ایکسرے دلته مون سره کیږي او ان شاء الله چې کوم زموږه ایکسرے سم اصلي دوباره به مونږ زموږه ور ان شاء الله مننه مننه دا ایکسرے دا او ډیجیټل ماشين دی دا هغه د شینی ایکسرے د جوړې چې ایکسرے دا لپاره دی چې څه اواغه دا د دې خپل د غیر د دې خپل ماشين لري دا دا هغه د پرنټر دی پرنټر دی دا کیسه شې دی دا ریزلټ کې ایکسرے دا بار دا کیسټ پکې موږ صفه کوو او دا موږ سره کمپیوټر دی کې دا ایکسرے ټول دا غره دا وګورئ تاسو خدای کې کوم ایکسرے و باسې هغه دا کمپیوټرایز دی او دا کمپیوټرایز دی هغه په کول کې سپهي کوي دا نی جنټ ایکسرے دا ګوډي دا بار ها ډیر مننه السلام علیکم تاسو د ارپان اسپتال کې خدمت کوئ کم خدمت کوئ دلته چې دا کم لیبارټریان دي دې کې د څه شي څه شي ټیسټ کوي زموږ لږ مینهوال خبر کوي که سبا ضرورت وي چې هغه به ټیسټونو دپاره هم دلته راځي چې کوم ټیسټ دلته تاسو څه کېږي هغه ټیسټونه لږ ووایه زر زر ماته دلته خو موږ سره روټین ټیسټونه کېږي ټول بلکې اسپیشل ټیسټونه موږ سره دلته کېږي او سوره چې دلته موږ سره د کم ضرورت دي ډاکټرانو ټول ټیسټونه موږ سره دلته کېږي دې مطابق چې کوم موږ سره دلته لیکيږي موږ بل بل لیب دی بل هلته نو موږ هلته دی ګورو ته مریضان دلته چې کوم دی سو راځي سو ډیسټرو کیږي هم دلته چې کوم دی دا وی ټول سہولت دلته شته چې دا هغه هر سټیسټ غواړي هغه دلته موجود دی چې کوم دی ته موږ سره اوبې دی بل دی ډیر مننه کوم منا رہے ہیں ګرانو کتونکو لیدونکو زه ارپان اسپتال ته راغلی وم چې تاسو ته موږ تقریبا چې نیم سہولت وخود او نیم پاتې ځکه چې ټیم د ماښام دازانه دی او خلک مانځه لپاسېدل دلته لیبارټرانو والا د اکسرینو والا مختصره ویډیو مې دله وکړله انشاءالله بل ټیم کې به کوو خو خاص کر دی کې ته زه یو دا خبره کوم چې د چا ماشوم بچی یا غله دی پارنبی ضرور جوړه کړي زکه چې دا هغه په صحت کارت باندې چې کوم دی صحت کارت باندې دا هغه علاج کیږي که چرته تاسو د خپل بچی پارنبی نه جوړ کړی نو به پیسې جمع کوي دې کې ډیر زبردست سہولتونه دي پارنبی به بچو له جوړ کوي او دا د ارپان هسپتال دی هر قسم علاج دلته کیږي و ځان نه رسوي ډیره مننه مومن دی جنسی مې منډی مې عبدالجبار صاحب